او یخې هوا وښکلی یما یا غاړه رایا اور بلوه او زړه مې ورانېږي یخې هوا یم لنګ هوښیارو ځان اخلاص که یا غاړه رایا اور بلوه او د سپو غوی مړه ته به شادو سیل مه کوونه یا غاړه رایا اور بلوه او زړه مې ورانېږي او یخې هوا وهلی یمه یا غاړه رایا اور بلوه او زړه مې ورانېږي ته به توده بړستن کې پروت یې یا غاړه رایا اور بلوه او په ما د جمې یا پر خلارې جوړوینه یا غاړه رایا اور بلوه او زړه مې ورانېږي او یخې هوا وښکلی یمه یا غاړه رایا اور بلوه زړه مې ورانېږي لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی دی مرید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی دی مرید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه واپسې د زړه د کوره وتی نشې په څلورو دیوالونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دی په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانه و بېمانه بېلمانه ګرځه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه نو ډېره زیاته مینه او ډېره مننه زما کار تقریر نه دی شعرونه دي نو شعرونه درته وایم قاري صاحب او بیا بس کوم د اوبه راکړه یاره زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس پښې ورتې ورتې ټپې وکړي ښار ته بانډېسی را رسېدلی دی هغه چې محفل په بل اړوي هغه لیونی را رسېدلی دی داسې ښه دی دیدن قات نه پوهېږي زړه مې رات چرته ته او چرته زه چرته زهر چرته شات ای د سروې نه اوږدې شو مې سټ تر پسې مات ښکلې سترګې دې په مخ دوه سجدې د یو رکات زه سبا له خیره ځم وبه نشي ملاقات هر دویم لفظ دې جو د بنې که د سوات دغه نظم درته وایم چې پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنبول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم دې مور او پلار دي وروڼه دې خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي وروڼه دې خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دې هوښیارې دي شکر دې په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بې غمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سورنور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم چې انقلابیان یې که مین یې یاره مین یې بس بیا دغه نظم وایه واورئ چې مین د مور په غېږه کې سر ایښی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دی ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړولو شهزادګۍ په هوی ملنګه پکې ګوره جامې به د امزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 به د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري مننه پرېښودې به یې سترګو له کږې وږې لکۍ وي مننه پرېښودې به یې سترګو له کږې وږې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاس
سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چنار برابر نه دی قاري صاحب دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دی پتلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم کا او راځه که خوښه دې شوه کور یې رامعلوم کا او راځه زما او ستا نه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به بې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم سلار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یم مورې خوبونه دي او وینم به یې اوږده ښه یم مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي نه